درس به شروع کړو. بسم الله الرحمن الرحیم. تېره ورځ موږ د آفیس پاکیج انسټالیشن زده کړو او فکر کوم تاسو یې ومنوئ تېره ورځ. نو دغه ویډیو موږ ریکارډ کړې ده، کوم سافټویر چې دی هغه به هم تاسو ته فلاش کې کاپي کړو، بیا په کور کې انسټال کړئ سره دی ویډیو. صحیح شوله؟ ویډیو یې شته د انسټالیشن. یو موضوع چې پاتې وه هغه کرک کول و. د کرک د کله چې موږ آفیس پاکیج انسټالوو نو هغه د موږ نه هغه غواړي لیسنس کې غواړي. نو لیسنس کې خو موږ نه لرو، موږ مخکې وویل چې موږ په پیسو باندې اخلو. نو بیا یو څو نور سافټویرونه او دغه په واسطه باندې موږ کرک کولی شو، خو په ځینو هغه کې کار نه کوي، وینډوګانو کې هغه نتیجه نه ورکوي. بیا یو بل هغه د کوچنی سافټویر دی، دو په واسطه باندې موږ دا کرک کوي. دو په واسطه هم وینډوز کرک کېږي او هم کله چې آفیس پاکیج کرک کوو. صحیح شوله؟ رسم زه دا اکسټراکټ کوم. پاسورډ یې دلته مو په نیم کې ورکړی. صحیح شوله؟ دا پاسورډ دی کله چې تاسو اکسټراکټ کوئ. اوکې ښه، اوس وګورئ دغه سافټویر دا کوچنی سافټویر دی. صحیح شوله؟ د سیمډي طریقه رن کېږي. د دو په واسطه باندې موږ کړلی شو چې دا آفیس پاکیج کرک کړو. صحیح شوله؟ اوس وګورئ کله چې تاسو انسټال یې کوئ د تاسو به 2-3 ورځې کار وکړو ستې باندې کې په تاسو باندې ټول اپشنونه کمانډونه ډیسیبل کوي. صحیح شوله؟ او کله چې تاسو دا کرک کوئ کېدلی شي ډېر وخت دا امکان لري. صحیح شو که چې تاسو فایروال د کمپیوټر فایل یا انټي وایرس فایل وي دغه تخلیق کوي ډیلیټوي حذفوي. دغه طریقه مو تاسو ته ښودلې وه چې تاسو فایروال او انټي وایرس تخلیق کوئ یا غیر فعالوئ به. رسمه په دې باندې به تاسو رایټ کلیک وکړئ، رن ایز اډمنسټریټر په حیث باندې به دا رن کړئ. یس دا په سیم ډي کې رن کړي. صحیح شوله؟ پام څخه شو ډیلیټ یې کړو. داسې موضوعات راځي. صحیح شوله؟ دو د حال دپاره تاسو به شی کوئ فایروال به حتما او انټي وایرس به غیر فعالوئ. صحیح شوله؟ دغه دپاره موږ سیټینګ ویلي وو. وین آی باندې زه کلیک کړم. اول خو زه رسمه دا شورټکټ کې سافټویر به فعال کړم چې موږ ته شورټکټ کې وښایي. رسول نیټورک او انټرنیټ ته اډوانس نیټورک سیټینګ دلته د موږ سره وینډوز فایروال دی، دا موږ غیر فعالې وټولې. انټرنیټ باید تاسو سره په دو وخت کې نه وي او فعال. صحیح شو؟ هغه به هم ډسکنیکټ کوئ. انټي وایرس پروټیکشن به هم غیر فعال کړئ. دا موږ مخکې وینډو کې ویلي وو. دا کله چې خپل کمپیوټر انسټال کړئ دا ډېره برخه بېرته فعالي که فعال نه شول تاسو به فعالوئ. صحیح شوله؟ چې تاسو کمپیوټر ته وایرس رانه شي. دا زه بیا راځم اکسټراکټ کوم یې. اوس صحیح شو؟ دا موږ سره اوس رن شوله. دلته به راځئ چېرته غواړئ چې تاسو دا څخه لیکئ اکټیویټ یې کړئ، دوه بټن به پریس کړئ. صحیح شوله؟ رسول زه دلته کلیک کړم، دوه مو ولیکل چې کله دوه باندې زه پریس وکړم اوکې کړم دا یو اندازه وخت نیسي. صحیح شوه؟ چې دا څخه شي کرک شي. صحیح شوله؟ دا باندې تاسو په کمپیوټرونو کې رسېږي. اوس تاسو به انسټال کړئ، هلته بیا تاسو دا هغه غواړي اکټیویشن. نو دا دو ته به وخت منتظر شي، داسې 1 دقیقه 2 دقیقې کېدای شي وخت ونیسي، چې خپله کرک کېږي. نو ریس سیټینګ نه غواړي. صحیح شوه؟ پرې پوه شوئ؟ سخت خو نه و که نه؟ او دا یې که حذفولو دغه طریقه هم دا د اوس بیا زده کړله چې دا به څه خلې کوئ فایروال او انټي وایرس په دواړه څه خلې کوئ غیر فعالوئ به ورته. مشکل خو نه و کې دا د خپل کار کو. صحیح شوله؟ د بیکګراوند شاته. ښه، بله مهمه موضوع موږ تېره ورځ یو اندازه زده کړل. دا ویډیو هم ریکارډ کړې ده، هغه به تاسو ته بیا موږ وښایو. صحیح شوله؟
اوس رسو وګوره موږ بلنک ډاکومنټ دلته راواخیستلو اول موږ رسو ریبن ته ریبن موږ وپېژندل په اولو ورځو کې چې کله موږ دا کورس شروع کړی وه صحیح شوه چې څه ډول موږ دا کړلی شو چې هایډ یې کړو څه ډول کلی شو چې دا په اتوماتیک ډول سره سیټ کړو رسم دلته کلیک کوم اوس وګورئ اول د موږ څه شی دی ټو هایډ ریبن دی دا د موږ څه کور کوو کله چې زه په دو باندې کلیک وکړم وګوره د موږ څه هغه ریبن یې څه نه شولی مکمل هایډ شوی دا موږ ته یو ډول فوکس موږ کیوي هغه بیا موږ څه کیو اوس وګوره زه چې دلته رسم کلیک کوم دلته به موږ ته د کمانډونه او ګروپونه ټول ښودل کېږي او که چېرته بیا رسم زه یو څه ټایپ کوم یو هم دلته په صفحه کې کلیک کوم هغه به موږ ته هایډ کېږي څه شو دلته یعنې موږ دلته به هغه کسان د دو نه ډېره استفاده کوو چې دوی شورکټونه ډېر زده دي د شورکټونو نه استفاده کوو صحیح شوله مشکل خو نه واقع ښه رسو بل د موږ څه چې دي شو ټابس دي که چېرته غواړو چې صرف ټابس وښایي وګورئ دو ته ټابس ویل کېږي صحیح شوله مینیو بار هم ورته ویل کېږي خو په اوس وخت کې دو ته ټاب ویل کېږي د مینیو بار په ځای باندې صحیح شوه که چېرته غواړئ چې صرف تاسو ته د ټاب وښودل شي دلته تاسو دا دغه ډول سیټ کولی شئ زه اوس رسمه په هوم باندې کلیک وکړم د هوم مربوط کمانډونه به موږ ته رسي او که بېرته رسمه دلته صفحه باندې کلیک کوم یا خپل ماوس دغو ځایونه تغییر مکان ورکوم هغه ته هم د موږ څه کېږي هایډ کېږي به بای ډیفالت د موږ څه شی دی چې ټول ټابس کوم کمانډونه چې دي ټول د موږ څه شي شو دي شي دا د موږ څه بای ډیفالت حالت دی صحیح شوله په دو باندې خو پوه شوئ مشکل خو نه واقع ښه بل څه د موږ څه شی دی ویو بټنز دي فرض کړئ یوه خبره به تاسو دلته په یاد لرئ که چېرته تاسو غواړئ چې متن واخلئ د تمرین دپاره نو تاسو څه ډول د متن د سیستم څخه راخیستلی شئ تاسو به رسئ دلته به لیکئ اور ان ډي صحیح شوله کله چې دا ټایپ کړل په دغه ډول به تاسو دا قوسونه هم بند کړئ اوس دا د موږ څه بای ډیفالت فکر کوم درې پاراګرافه موږ ته راوړي که چېرته زه غواړم مثلا چې ورته یم چې موږ ته د تمرین دپاره 15 پاراګرافه پکار دي صحیح شوله نو دلته به موږ ته اوس 15 پاراګرافه ټکسټ موږ ته راکړو په دغه ډول دا ټکسټ داسې د تمرین دپاره موږ ته راکوي صحیح شوله د هغه یې شی وه اور ای ان ډي صحیح شوله په پوه شوئ که چېرته لاس هم پکار وه هلته به تاسو لاس ورته لیکئ او که هېڅ هغه نو نمبر هم نه ورکړو بیا به ډیفالټ فکر کوم 3 لاینه تاسو ته 3 هغه پاراګرافه تاسو ته دلته راوړي صحیح شوله اوس وګوره خو ایکوال به تاسو ورسره هغه کوئ حتما صحیح شوله 3 دانې پاراګرافه موږ ته دلته راغلي ښه بل اوس وګورئ فرض کړئ د موږ څه دا متن دی غواړو چې دا په څو ډولونو باندې وښایي دا موږ بیا دلته وروسته په هغه ټاپ کې هم زده کیږو په ویو ټاپ کې هم شته دي صحیح شوه دلته اوس وګورئ دو ته څه ویل کېدلو سټیټس بار ویل کېدو که نه موږ ته د ډاکومنټ اړوند معلومات ورکول اوس وګورئ دلته د موږ څه دا ویو بټنې دي د دوی په واسطه باندې موږ کړلی شو چې د خپل ډاکومنټ په یو ډول باندې وښایو صحیح شوله اول د موږ څه فوکس موډ دی فوکس موډ بیا وروسته رسي دلته موږ ته ټول کمانډونه څه لیکي هایډ کېږي صرف د موږ هغه فوکس په څه شي باندې وي په ټکسټ باندې به وي صحیح شوله کولی شئ یو څه ولیکئ کولی شئ پاک یې کړئ خو نور د شورکټونو نه هم استفاده کړلی شئ مشکل خو نه وکړي که نه په دغه ډول موږ بیرته دا وتلی شو اوس تر څه مې فوکس موډ نه بیرته په دغه ډول وباسم صحیح شوله ښه بل د موږ څه شی دی ریډ موډ دی ریډ موډ بیا د موږ څه څه کار کو د متن موږ ته ټول ښلي صحیح شوله اوس وګوره د کتاب په بڼه باندې دی د موږ څه صرف دغه لږ متن دی که چېرته د موږ څه څو صفحې یا څو ورقې متن وای دغه بټن دی به د موږ څه فعاله دی موږ کله چې دا سویپ کړو یو نه بل ځای ته صحیح شوه اوس وګوره فرض که زه رسم بیرته نورمال حالت دا د موږ څه نورمال موډ دی صحیح شوه چې په نورمال حالت کې موږ کوم ټکسټ چې کاریو هغه په دغه ډول کې وي صحیح شوه پرنټ لیاوټ اوس وګوره زه رسم یې دونه کاپي اخلم د کنټرول وي کم په دغه ډول د موږ څه اوس څو صفحې شوې آفرین اوس وګوره دلته موږ ته ښایي شپږ صفحې دي موږ په څومه صفحه کې یو شپږمه کې اوس په څومه کې یو درېیمه کې چېرته چې د موږ کرسر وي صحیح شوله دغه ډول موږ دا معلومولی شو ټول پیج د موږ څه څومره دي شپږ دي موږ یې په درېیمه کې یو دا یو ورډ دي او دا هم هغه ژبه ده چې موږ دا ټایپ کړی دی په دا ډاکومنټ صحیح شوله په پوه شولئ اوس که زه راشم ریډ موډ ته وګورئ دا اپشن د موږ څه فعال دی صحیح شوله ښه بل د موږ څه شی دی ویب لیاوټ دی ویب لیاوټ دی د موږ څه کار کو کله خو به م سرچ کړی وي که نه ګوګل کې هلته پیجز شته صفحې ورقې شته دي نه آفرین کله چې تو هغه را خلاص کړي پی ډي اف را خلاص کړي یا یو ډاکومنټ خلاص کړي هلته پیج شته خو اما
لکه فیسبوک صفحه سکرولینګ موږ کړای شو هلته صفحې نشته دي مثلا دا اول پیج شو دا دویم پیج شو صحیح شوله دوی ته ویل کېږي ویب لیاوټ اوس وګوره که زه راشم په دو باندې کلیک وکړم ګوره د موږ سره هلته څو صفحې وي شپږ صفحې وي دلته موږ سره نشته دی صحیح شوله دوی ته ویل کېږي چې ویب لیاوټ دلته هېڅ د موږ سره پیجز نشته دی صحیح شوه چې موږ یې په مثلا وایو چې موږ سره 15 صفحې او شپږ صفحې ټکسټ یا متن د موږ سره شته دی صحیح شوله مشکل خو نه وکړي که نه بیرته به پرینټ لیاوټ ته راولئ په دغه ډول په ډیفالټ د موږ سره دا وي ښه دلته موږ کړی چې زوم ان او زوم آوټ وکړو زوم ان او زوم آوټ بل موږ د کومې طریقې نه کولی شو دا خو په وینډو کې و ښه ګورئ ښه شورټکټونه موږ ویایو ښه ټچ پاډ خو پېژنئ صحیح شوه دلته تاسو د ټچ پاډ په واسطه باندې زوم ان او زوم آوټ کولی شئ وګوره صحیح شوه په دغه ډول دا مو تاسو ته وینډوز کې هم ښودلي وو که نه څومره ساده طریقه ده او که چېرته نه غواړئ مثلا چې دوی طریقې نه وکړئ یو کیدای شي تاسو په کمپیوټر کې ډرایور نه وي نصب نو تاسو بیا کړلی شئ چې په دغه ډول دا زوم ان او زوم آوټ ترسره کړئ صحیح شوه مشکل خو نه وکړي ساده خبره وي که نه ښه بل تیره ورځ موږ فایل مینو شروع کړې وه په فایل مینو کې موږ هم ووی نیو هم ووی او اوپن هم ووی دا هم ووی ویډیو شته دا ویډیو تاسو درته وګورئ انشاءالله مشکل به نه وي ساده خبرې وي یو څو خبرې وي تېره ورځ هم ډېر کم درس وی تا نه اوس سپوږمۍ راغلې وه ښه بل د موږ سره انفو پورې هم ووی که نه انفو پورې هم ووی دلته د موږ سره دغه دوه اپشنونه چې دا موږ اوس پرېږدو دو اول د موږ سره څه شی دي پروټیکټ ډاکومنټ دی دو پوسټه موږ څه شی کړی شو خپل ډاکومنټ چې کوم دی دا پروټیکټ کړو ریسټریکشن پیل کولای شو صحیح شوه اوس که زه دا مو ټولو کلاسو ته په اول سر کې ویلې دا ټول چې څنګه به موږ شروع وکړه دا به مو خو نتیجې چندې مثبته نه وه ځکه تاسو تر اوسه پورې د نورو هغه سره نه پوهېږئ د دغو پروګرام سره نه پوهېږئ چې موږ مثلا څه ډول ډیټا خپله وساتو صحیح شوه اول باید موږ زده کړو صحیح شوه بیا دغه اپشنونه به موږ انشاءالله درېیمه او څلورمه ورځ چې یو اندازه موږ د ورډ پروګرام شه بلد شولو دا به بیا زده کړو دو پوسټه موږ څه شی کړی شو مثلا always open read only دا بیا موږ سره څه کار وکړه دا صرف موږ یوزر ته دا ډاکومنټ داسې ورکوي چې دا صرف اوپن کولی شي او څه کولی شي ریډ کوي پوه کې ایډیټ نشي کولی خو اما ایډیټ بیا کې کولی شي او ته دغه ذهنیت مو ورکوي چې دا ته صرف ریډ کوه ایډیټ ما کې کوه ایډیټ کې کولی شي مشکل نشته دی صحیح شوله انکریپټ بیا موږ سره څه کوو پاسورډ موږ پاسورډ ورکوو مثلا موږ سره مهم اسناد دي موږ نه غواړو چې دا د هر څوک وګوري رسو دلته پاسورډ ورکوو خو دا بیا موږ زده کوو ریسټریکشن کې موږ ریسټریکشن پیل کوو مثلا فرض کړئ چې موږ یو دفتر دی صحیح شوله په دو کې ځینې کسان مثلا باوري دي مهم دي موږ ته هغو ته موږ اختیارات ورکوو چې ته د ما په ډاکومنټ کې کړلی شي چې تغییرات راولې یا مثلا یو کس یو ته هغه ښه فارمټینګ کړلی شي موږ ورته چې ته صرف فارمټینګ کړلی شي نور په متن باندې غرض نه لرې به او نه هغه بیا غرض پرې لرلی شي دا ټول ریسټریکشن موږ هلته بیا په ډاکومنټ باندې لګېږو صحیح شوله بل ډیجیټل سیګنیچر دی بل شی دی مرکزه فاینل دا هم موږ زده کوو صحیح شوله نو دا اوس موږ په همدغه حالت باندې پرېږدو خو داسې یو دوې درې ورځې وروسته به دا دواړه موږ زده کوو دلته موږ کړی شو مثلا که دوه ډاکومنټونه وي درسره مقایسه کړو خو خیر دی دا پرېږدو موږ حالت ته دلته دا موږ زده کوو دا ځکه دا موږ ته اوس مهم دی صحیح شوله منیج ډاکومنټ د موږ سره څه کار کوم فرض کړه چې سپوږمۍ یو څه شی لیکي په خپل کمپیوټر کې مور یې غږ ورته وکړو چې اله دیګ دی وسوله منډه سپوږمۍ درته منډې کړ کوم ماشوم راغلله دا ډاکومنټ چې دې څومره ټایپ کړی وه دا یې کلوز کړه صحیح شوله دا د ډاکومنټ 1 په نومه دی که نه موږ تر اوسه سیو کړی نه هم دی سیو کړی دا د دا ما کلوز کړو خو سیو کم یې نه ګورئ ډونټ سیو دا لاړه موږ څه که نه د موږ په اصطلاح باندې لاړه دا ځکه ختم شو دا ختم نه دی دا د ورډ په خپله حافظه کې شته دی سیف شوی دی صحیح شوله دا دو زموږ بیا خستی شو اوس وګوره دا مثال ماشوم راغله دا یې کلوز کړه موږ ته اوس وګوره دلته د موږ سره په لیست کې هم نشته دی نو بیا موږ څه کوو اول زه رسم بلنک ډاکومنټ رااخلم فایل ته راځم انفو دلته کرا شو صحیح شوله اوس وګوره ریکور انسیفډ ډاکومنټ هغه ډاکومنټونه چې سیف شوي نه دي څومره ساده که چېرته غواړئ چې ټول انسیف ډاکومنټ ډیلیټ کړې تاسو یې ډیلیټولی شئ زه رسم دلته کلیک کړم اوس وګوره دلته به موږ ته هغه لیست راشي کوم چې موږ نه دي سیف کړي صحیح شوله هغه ډاکومنټ به اوس څنګه پېژاندئ کوم چې دا اوس موږ سیف نه کړه آفرین تاریخ بګورو صحیح شوله نن د موږ سره څه تاریخ دی
لاسان طریق دی په لاسان طریق باندې دلته موږ سره دلای دی لاس یو دېرش ده. دا دی کنه صحیح شوله دا د لاسونه یو دېرش دقیقې تیرې دغه دی کنه دغه ډول موږ دا پېژندلی شو ځکه اوس راشم په دو باندې کلیک وکړم هماغه ډاکومنټ یې موږ ته واخیستله صحیح شو ګوره موږ ته اپشن وکړو چې دا سیواز کا صحیح شوله په پوه شوئ دغه ډول که چېرته تاسو کوم ډاکومنټ په غلطۍ سره سیف کړی نه و کلوز هم کړه نو هغه به تاسو سره سیف کړي او که چېرته غواړئ چې مثلا دا ټول حذف کړئ له منځه یې یوسئ دلته به راشئ دا موږ اوس خسته دو ځایه ځکه دا موږ نشو حذف کولی صحیح شوله نیو ډاکومنټ زه رااخلم فایل ته انفو دو زموږ دا ټول حذفولی شو اوس که زه راشم هلته د موږ سره چې څومره ډاکومنټونه موږ نه وو سیف کړي هغه ټول د منځه لاړل صحیح شوه که زه اوس دلته کلیک وکړم هلته د موږ سره هغه له منځه تللي اوس وګوره صرف هماغه یو شته ځکه شته دی څوک به وایي چې دا ولې شته تر اوسه د رانینګ په حالت کې دی ګورئ موږ دلته فکر وکړئ د یو کمپیوټر یو هغه لري خاصیت لري هغه پروګرام چې د رانینګ په حالت کې وي هغه هیڅ وخت نشي حذفولی حتی د یو ځای نه بل ځای ته کاپي کولی کاپي خو کېږي خو کټ کولی نشي صحیح شوله په پوه شوئ دا د موږ سره تر اوسه د رانینګ په حالت کې دی ځکه د موږ سره دا کلوز نه کاده دی د موږ سره تر اوسه دلته شته دی صحیح شوله په پوه شوئ مشکل خو نه اوسه دا خبرې دی ښه تر څو بل د موږ سره څه شی دی سیف د موږ سره څه کار کوو یو فایل یا ډاکومنټ سیو کولی شو آفرین فرض که تاسو دا ډاکومنټ ټایپ کړی دی لیکلی هم دی غواړئ چې دا سیف کړئ صحیح شوله رسمه فایل ته سیف باندې کلیک کړم کله چې دلته نوم ورکړئ مثلا ډاک وان ورکړئ چېرته یې سیف کوئ دا موږ ټول په ورډ کې ویلي وو که نه صحیح شوه فرض کړئ چې زه غواړم په ډاونلوډ کې یا په ډاکومنټ کې دا سیف کړم دلته زه سیف کړم ښه دلته یو څو خبرې نورې هم شته دي ګورئ د زوی ته مو پام دي اول پهلې خو ساده خبره ده سیو از ټایپ باندې خو پیږئ ګورئ دا موږ په هغه کې ویلي وو په وینډو کې هر ډاکومنټ یو ټایپ لري خپل ډیټا ټایپ یې لري صحیح شوه اوس که چېرته ته غواړئ چې مثلا دا په یو بل ټایپ باندې سیف کړې ډېر وخت ضرورت کېږي فرض کړه پی ډي اف ته یې اړوئ صحیح شوله پی ډي اف ته یې اړوئ نو ته مجبور یې چې دلته د پی ډي اف په حیث باندې سیف کړې که چېرته مثلا یو کس دی چې مثلا فرض کړئ د هغه ورژن د آفس چې دی هغه مخکونی دی اپار کو مثلا تاسو د 2003 کال انسټال کړی دی صحیح شوله دا ډاکومنټ دی چېرته تاسو ماته خپل هغه ایډیټ شوی ډاکومنټ راکړئ زه په دو کمپیوټر کې ډېټ کوم هغه ماته مسیج کوي په اکسیسیبیلیټي کې هغه موږ وایو چې ګوره دغه په مخکینیو ورژنو کې اپډیټ شوی هغه شوی دی یا جوړ شوی دی دا به ته اوس کنورټ کوې تر څو تاسو سیستم دا سپورټ کړی شي صحیح شوه دلته تاسو دا ټایپونه ورته بدلولی شئ خو ضرورت نه پکار دی اوس خیر دومره مهمه خبره هم نه ده ښه یعنی مهمه دلته څه شی وه که چېرته تاسو نه په اشتباه کې کوم بل ټایپ سیف شوی وي نو تاسو به حتما رسیه ورډ ډاکومنټ بس انتخابوئ صحیح شوله ښه اوس وګوره دا د موږ څه څه شوه سیف شوله دا د موږ څه دوستي سیف دی په همدغو ډاکومنټ په نوم باندې ښه بل د موږ څه شی دی فرض کړه مثلا په دو کې موږ مثلا وګوره زه دا کاپي کوم دلته پیسټ کوم یو اندازه فورمټینګ ورکوم بولډ متن یې زیاتم فرض کړه موږ په دو کې تغییرات راوړل آفرین په دو کې موږ تغییرات راوړل خو زه ډارېږم مثلا ویم چې دا تغییرات کیدای شي ما ته یو چار کړی دی کیدای شي خوښ یې نه شي ورته ویل چې د ما هغه خپل مخکینی ډاکومنټ ما ته بېرته راکړه صحیح شوه یو درته وایي چې تا هغه ډاکومنټ ما ته راوړه چې تا کوم تغییرات کې راوړي دي اوس که زه راشم په سیو باندې کلیک وکړم موږ نه هېڅ نه غواړي دا سیف کېږي ډایرکټ زه یم چې نه دا د ما سره وي مخکینی ډاکومنټ د ما سره وي زه غواړم چې دغه ډاکومنټ د یو بل ډاکومنټ په نامه باندې سیف کړم نو بیا موږ د سیواز نه استفاده کوو اوس که زه په سیو باندې کلیک وکړم وګورئ د موږ نه هېڅ نه غواړي سیف شو هغه بل فایل چې د موږ سره ډاکومنټ هغه بای نه ولاړه ده ریپلیس شو صحیح شوله اوس وګوره فرض کړه مثلا زه په دې کې یو اندازه نور تغییرات راولم دغه ډول ښه اوس که زه راشم اوس به زه د سیواز نه استفاده کوم صحیح شوه کله سیواز باندې چې موږ کلیک وکړ چېرته غواړو چې دا سیف کړي هماغه موږ بېرته هغه تېره ورځ هم چې ووایي صحیح شوله اوس وګوره مثلا غواړو چې په دې سپیسي کې د موږ سره دغه هغه د فولډرونه دي صحیح شوله چې موږ دلته مخکې فایلونه هغه کړي وو سیف کړي وو صحیح شوله اوس وګوره ټو ډي دي پین شوي موږ نه دي که چېرته موږ کوم فولډر ورته پین کړی وي تېره ورځ هم هغه به دلته راځي په کې موږ مثلا ډاکومنټونه سیف کړي وو ټو ډي موږ دغه دوه ډاکومنټونه هغه کړي دي اپډیټ کړي صحیح شوه دلته ته چېرته غواړې چې دا سیف کړې زه ورته یم چې دلته زه ځای نه غواړم زه
خپل کمپیوټر کې په خپل خواکه باندې ځای ورته انتخابوم نو بیا موږ رسو براوز ته کله چې براوز باندې کلیک وکړو نو خو ساده خبره ده کنه ما سیف دی صحیح شوله خو تاسو به کوشش کوئ که چیرته ما غلطه سیف کولو هغه به څه کلیکوئ نوم به ورته تغییروئ کنې بیا هم ریپلیس کېږي صحیح شوه اوس وګوره زه رسم ډاکومنټ ته دا په دو نامه باندې سیو کوم دا د موږ سره شو هم اوس د موږ سره اول ډاکومنټ شته دی او هم د موږ سره دا که زه چیرته راشم فایل ته صحیح شوه اوس وګوره دا دواړه د موږ سره شته په پوه شوئ مشکل خو نه و ساده خبرې وې که نه ښه بل د موږ سره څه شی دی هسټري ده هسټري بیا د موږ سره څه وخت کار وکړو کله چې موږ خو په اولو کې ویسي شو چې موږ څو نفره په یو ډاکومنټ باندې کار کړلی شو چېرته د هسټري موږ ته بیا څه ښایي مثلا څومره تغییرات څه وخت کې راغلي چا کې وړي دي اوس خو موږ صرف په یو یوزر باندې کار کوو دلته موږ د هسټري نه استفاده نشو کړی د دغو ډاکومنټ هسټري دلته موږ ته سیف کېږي چې کوم تغییرات کې راغلي چا وړي دا موږ بیا په ټراکینګ کې هم وایو ټراکینګ موږ په ریویو کې دی هلته زده کېږو مثلا زه تاسو ته هغه درکوم یو کتاب درکوم ته ټایم چې تاسو یې وګورئ په خپله خواکه تغییرات کې راوړئ هم به تاسو یوزر نیم ورسره سي او هم به هغه تغییرات متقنه کړي چې تاسو په د ډاکومنټ کې راوړئ هغه موږ بیا په ټراکینګ کې هلته زده کېږو صحیح شوله ښه بله موضوع د موږ سره پرنټ دی په پرنټ کې یو اندازه خبرې شته پرنټ موږ سبا ته پرېږدو اول به دغه پرې ووایو ځکه پرنټ بیا که په نیمایي کې پرېږدو ښه نه ده په پرنټ کې یو اندازه خبرې شته دي صحیح شوله زه رسم اوس شیر شیر څه موږ څه کار کولی شو آفرین یو ډاکومنټ موږ شیر کولی شو ښه دا شیر کول خو معمولا په نیټورک باندې کېږي که نه انټرنیټ کې د موږ سره چې مثلا څو کسان غواړو چې په یو ډاکومنټ باندې کار وکړو بلکې چېرته اوس که زه وغواړم مثلا چې دا خپل ډاکومنټ شیر کړم په کلاوډ کې کلاوډ موږ ویلی وه که نه په هغه کې ویلی خو نه وه یو اندازه معلومات هم په وینډوز کې ورکوي چې کلاوډ څه شی دی کلاوډ یوه حافظه ده چې موږ یې په انټرنیټ کې خلو صحیح شوله هغه په هر هېواد کې کوي دغه هغه ته په کتو سره موږ حافظه خپله یوه جي بي دوې جي بي هلته بیا موږ دا ډاکومنټ شیر کوو بیا موږ مثلا څو کسانو ته تعریف کوو یا اختیارات ورکوو چې ته کړلی شې مثلا دو ته اکسس وکړې ده ته لاسرسی پیدا کړي نو دا موږ هلته شیر کولی شو کلاوډ ته ښه که چېرته غواړې چې د ایمیل د طریقه یې کې ایمیل د طریقه یې کولی شې سکرین باندې څه وشوه ښه د ایمیل د طریقه یې چا سره شریکول غواړې دلته کړلی شې چې دغه هر اپشن نه په استفادې سره د ایمیل د طریقه چا ته هغه کې شیر کړي خو د ایمیل دپاره باید د موږ سره آوټلوک اکاونټ وي آوټلوک ځان ته یوه موضوع ده انشاءالله هغه به موږ زده کیږو په آوټلوک کې مثلا د موږ سره څو کسان دي فرض کړئ موږ یوه کمپنۍ ده د موږ سره 2-3 زره کسټمر دي موږ یو پروډکټ ته معرفي کوو نو دا خو که زه چېرته هر یوه ته ځان ته ایمیل کړم هر یوه ته دغه پروډکټ معرفي کوم څومره وخت به د موږ ونیسي د آوټلوک د طریقه زه ټولو ته په خپل نامه سره په خپل تخلص سره کړلی شم چې دی ته وسم هغه به داسې احساس کړو چې دا شخصا مو ته رالېږلی شخصا به درته نه موږ به 3-4 نفرو ته لېږلی یعنې دومره په هغه سره موږ دا هلته بیا کولی شو شیر کولی شو یو د بل سره ښه که چېرته غواړې چې مثلا دا آنلاین پرزنټ کې ورته کړلی شي دو ځای کړي صحیح شوه خو دا معمولا چې استفاده کوي مثلا چې تدریس کې چېرته په آنلاین ډول د تاسو سره فایلونه دي صحیح شوه دو سره شریکول غواړئ اول شی دی که چېرته غواړئ چې پوسټ بلاګ یې کې بلاګ هم یو ډول ویب پیج دی صحیح شوه بیا هغو ته څه لیکوي ته کنورټ کوي دا خیر ساده خبرې وي او هر یوه په اصل کې ځان ته موضوع کېدلی شي صحیح شوله ښه په دوی کې خو مشکل نه وه ښه زه به اوس تاسو نه یوه پوښتنه وکړم څوک به جواب ووایي وکړم ښه ما مثلا یو ډاکومنټ ټایپ کوم مې لیکله کتاب فرض که صحیح شوله هغه مې تاسو ته واستولی تاسو کمپیوټر ته یا موبایل ته خو هر چې کله زه تاسو ته درکړم تاسو کمپیوټر کې هسې نه ښایي یوه آفرین یو حال یو حال چې شی دی پی ډي اف دی چې پی ډي اف ته ګډوئ فرض کړئ اوس وګوره زه رسمه مثلا دغه ټکسټ موږ سلیکټ کړی دی دلته زه فونټ بدلوم دا دی که زه دا ډاکومنټ اوس تاسو ته درکړم تاسو په کمپیوټر کې داسې نه ښایي ولې خو زه خو سیف کوم آفرین فونټ په کمپیوټر کې نشته صحیح شوه نو دغو ځای ته تاسو باید فکر وي
که چیرته غواړی چې مثلا یو چاته ډاکومنټ ولېږئ پی ډي اف کې نه نو هغه حتما به هم اندازه تغییر کړي هم به فونټ ځکه دوسه فونټ انسټال نه دی که چیرته بیا چاته د یو ډاکومنټ لېږلو مثلا پکې د هغه مخصوص ها صحیح شوله نو حال یې څه شی دی دو حال فونټ پېسټ آفرین یا به فونټس ورسره لګي یا به څه شی کې پی ډي اف ته بیا اړوي پی ډي اف کې بیا نه تغییري اوس تاسو بیا په خپله ټرای کوئ په خپلو کمپیوټرونو کې یو ډاکومنټ ته فونټ تغییر کوئ سټایلونه ورکړئ هغه موبایل ته ولګئ پکې خلاص کړئ ځکه اسمان تغییر به وي کې پارک به وي ورسره صحیح شوه مشکل خو نه واقع نو دو ځای ته به تاسو پام درسه کوئ بل د موږ سره فایل کې څه شی دی ایکسپورټ دی ایکسپورټ بیا د موږ سره څه کار کوه په ټولو کې چې استفاده کېږي دا د پی ډي اف لپاره استفاده کېږي هغه سیف کې موږ کړلی شو چې پی ډي اف ته یې وړي خو پی ډي اف ته چې استفاده کېږي دو ځای استفاده کېږي صحیح که چېرته موږ غواړو چې کوم فایل څخه لیکو پی ډي اف ته وړي بیا د ایکسپورټ نه مخکې شي دلته ډېټا ټایپ بدلې کې خلاص ایکسپورټ نو ته ویل کېږي یو انپورټ دی بل ایکسپورټ دی صحیح شوه انپورټ د موږ سره څه کار کو کمپیوټر ته ډېټا پې داخلي وو صحیح شوله او ایکسپورټ شی کو آفرین صحیح شوله نو دا ډول تاسو کله چې دا پی ډي اف ته وړئ فرض کړئ چې زه پی ډي اف ته نه اړم زه یو بل ډیټا ټایپ ته ضرورت لرم چینج فایل ډیټا ټایپ باندې تاسو کلیک وکړئ دا د موږ سره مختلف ډیټا ټایپونه دلته شته دي که چېرته دلته هم مثلا تاسو یو داسې ډیټا ټایپ تاسو ته په کار وشي دلته هم نه وه بیا به تاسو راشئ سیواز هماغه د سیواز اپشن دی دا صحیح شوله اوس وګوره مثلا غواړئ چې دا ټکسټ ته واړوئ د دو ځای راوړی شي صحیح شوله که چېرته تاسو مخکینی ورژنونو ته یې اړوئ مثلا یو چا کمپیوټر ډېر ضعیفه دی نو ته هغه اوس 2014 یو شتم هغه نشي انسټالولی هغه مجبور دی هغه 2003 یو ښکته د دو ورژنونه انسټال کړو نو هغه بیا چې ته کله ډاکومنټ ورکوې ته ډاکومنټ پکې نه خلاصوي نه سپورټ کوي نو ته مجبور یې چې دا به څه لیکوې په دو ډیټا ټایپ باندې به سیف کوې ورته صحیح شوه دا مشکل هم درسه په نظر کې ونیسئ که چېرته علاوه یې دونه نورو ډیټا ټایپونو ته ضرورت و تاسو سیواز باندې کلیک وکړئ دا یې ډیټا ټایپ دی وګوره هر یو ته یې کولی شي ضرورت ته پکار دوستا صحیح شوه بپوهی شوی مشکل خو نه واقع ښه بل د موږ سره څه شی دی کلوز د موږ سره څه کار کوم صحیح شوه نو دغه یو څه موضوعات وو چې نن باید تاسو زده کړئ صحیح شوه مشکل خو نه واقع نو انشاءالله تاسو به بیا داسې کوئ درسه چې کتابچه به درسره وړئ ځینې شارټکټونه د زه به د کلاس په شروع کې هغه تاسو درکوم هغه به درسره لیکئ او کوشش به کوئ چې هغه به استفاده کوئ لکه په وینډوز کې صحیح شوه نو شارټکټونه ډېر مهم دي ښه اوس وګورئ کوم کراک چې موږ راون کړی و د سیم ډي طریقه څخه شوی دی تکمیل شوی دی نورمال شوی دی صحیح شوه اوس هیچ پریس any key to continues which هر پریم هغه مو پریس کو هر بټن مو پریس کو هغه د موږ اوس تکمیل شو صحیح شو دا ام وینډو ته کار ورکوي ام افیس پاکیج ته د دوړو ته کار ورکوي صحیح شو نو دا سافټویر به زه تاسو ته کاپی کوم او کراک یې کوي تاسو درسره انسټالیشن مو تېره ورځ کړی دی صحیح شو هغه به ام ویډیو درته ولېږم او ام به سافټویر خو کاپی مو کوئ تو که هغه ته که نه آفرین ښه نو انشاءالله سر د سبا نه به موږ بیا رسو فایل کې د موږ یو پرنټ فاتې وه که نه ښه پرنټ به یو اندازه ووایو لږ وخت هم شته که نه خوښ هم ده 15 منټه پاتې دي 15 خو هم نه دي ښه خو خیر دا تاسو نتایج هم وو هغه هم ښه زه خیر ده یو دوه کمانډونه به موږ زده کړو صحیح شوه اول فرض کې تاسو کتاب ولیکئ یو ډاکومنټ جوړ کړئ یا یو ټیبل هر شی چې جوړ کړئ صحیح شوه غواړئ چې دا پرنټ کړئ رو بشه شارټکټونه موږ سره د سبا نه شروع کوو کنټرول پی باندې به کلیک وکړئ دا شارټکټ دی که چېرته مثالا د تاسو کیبورډ کار نه کړه یا په بټنو باندې زور نه رسېدلو تاسو به رسئ چېرته فایل ته په فایل کې به تاسو پرنټ باندې کلیک وکړئ اول د موږ څه شی دی کاپیز د کاپیز نه ادب څه شی څو دانې غواړئ چې کاپي یې کړئ د موږ سره څو پیجه دي چېرته معلومېږي آفرین صحیح سترګې خوښي دي کار کو بس
دلته موږ کړلی شو چې معلوم کړو چې د موږ سره څو پیجه دي صحیح شوله اوس که زه تاسو نه پوښتنه وکړم زه دلته ورکړم چې 2 د موږ سره به څو پیجه کاپي شي آفرین صحیح شوه دا ټول موږ سره ډاکومنټ دی ورته چې یوه کاپي وباسه که لاس وي که شل وي یوه کاپي وباسي خو د ټولو پیجونو اوس که زه ورته چې 2 کاپي موږ ته وباسه 12 پیجه به رسي خو دا موږ بیا څه کوو چې دا څنګه زه ته وباسم مثلا په دوه طریقو باندې دي یو کولیټ دی او بل ان کولیټ دی کولیټ بیا د موږ سره څه کوو مثلا ورته وایي چې ماته اول اوس موږ دا ورته وایي چې 2 کاپي ماته وباسه ورته چې اول پیج 2 کاپي ماته وري وباسه بیا دوام پیج ته راشه که زه ورته چې نه یو ټول ډاکومنټ ماته پرینټ کا بیا دوام ډاکومنټ ته دوام پرینټ وباسه خیر دا مې بیا څه کوي که زه ورته چې 2 کاپي وباسه 12 پیج به موږ څه شي پرینټ بشي ها خو که چیرته راشو پرینټر ته دلته موږ پرینټر ورته انتخابوو چې په کوم پرینټر باندې غواړو چې دا کاپي وباسئ پرینټر انسټالیشن خو موږ ویلی وو که نه صحیح شوله پرینټر به تاسو اول انسټالوئ بیا به دلته تاسو ته راځي موږ سره اوس 2 پرینټر انسټال دي یو دا دی او یو هم موږ سره دا دی چې دواړه آفلاین دي صحیح شوه ځکه دا کیبل باندې کار کوو بل د موږ سره ورچوال پرینټر دی چې دا موږ ویلی وو که نه چې چېرته غواړئ چې دا تاسو پرینټ کړئ دا درسه زده کړئ زه تاسو ته کورنۍ دندې درکوم تاسو به په ورچوال پرینټر باندې پرینټوئ په کاغذي پرینټر باندې نه چې تاسو مثلا په کاغذي بڼه باندې هغه پرینټ کړئ تاسو به رسئ د 2 پرینټر نه به استفاده کوئ صحیح شوه دا تاسو خپل ورچوال پرینټر دی چې په کمپیوټر کې دننه پرینټ کوو په پرینټر کې په پوه نه شوې ویډیو کې خو تدریس هم نه کنه صحیح ده دا به موږ انشاءالله زده کړو نور آپشنونه سیټینګ ټول دلته دی موږ سره صرف هلته بټن ده پرینټ بس نور هېڅ نشته موږ سره خیر هغه به موږ زده کړو صحیح شوه نو تاسو به کوشش چی وي چې د ورچوال پرینټر نه به استفاده کوئ تاسو به راشئ مایکروسافټ پرینټ ټو پی ډي اف باندې به کلیک وکړئ اوس چې کله تاسو په پرینټ باندې کلیک وکړئ هغه تاسو ته پرینټ کېږي چیرې به پرینټ شي آفرین صحیح شوه بس نه چې کمپیوټر نه لوستي صحیح شوه نو تاسو به ورکړئ مثلا د موږ سره دا ډاکومنټ وان دی چېرته یې سیو دی مثلا په ډاونلوډ کې یا په ډاکومنټ کې سیف ابا د موږ سره چې شي هلته پی ډي اف ته وړي همدغه ورچوال پرینټر دی تاسو ټولې کورنۍ دندې په دغه ډول تاسو پرینټوئ صحیح شوه پرې پوه ښه شولی کنټرول پی ښه که چېرته تاسو دلته پرینټر نه تلو دا د نمایندګي د کوم تاسو نه د پرینټر انسټال کړئ صحیح شو تاسو باید من پرینټر انسټال تم پکړ کوم په کلاس کې نه وي ها دا خیر اسانه ان شاء الله صرف چې تاسو کله پرینټر انسټال کړئ دا د لیست یې زبا کې موږ دا 2 پرینټر اوس انسټال کړی دي که چېرته موږ دا 2 پرینټر واسل وی صحیح شولا د سیستم سره زه په دوه باندې کلیک وکړم هیڅ نور نه غواړي درسم صرف په پرینټ باندې کلیک کوم د پرینټر نه په کاغذ محتوا وسی صحیح شو او نور سیټینګ به ان شاء الله موږ بیا سبا ته ځکه دا باید موږ په ویډیو کې ټول کاور کوو د کې یو څه کار شته مشکل خو نه وکړم